د افغانستان کرکټ بورډ ادارې ناندرۍ تر ارګ ورسېدلې. سلام، وخت په خیر ملګرو. که چیرې مو تر اوسه چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان وهئ ترڅو زموږ له هرې نوې ویډیو خبر شئ. د شهزاد راستنېدل هیواد ته په هیواد کې ځینې ناندرۍ راولاړې کړې چې اوس کرکټ بورډ اداره نه هم لاره ورکه ده. دوی هڅه کوي چې دا ناندریو ته پای ټکی کېږدي، خو اوس خبره تر ارګ ورسېدله. ځینې پټې سرچینې چې نه یې غوښتل خپل هویت څرګند کړي پښتون ون ټلویزیون ته داسې وویل چې خبره د ولسمشر غني پورې رسېدلې ده او غني هیات ټاکلی چې موضوع له نږدې وڅېړي. او همدارنګه پښتون یک ټلویزیون ته یو شخص چې هویت یې نه څرګندولو داسې وویل چې کرکټ بورډ اداره کې به ډیر ژر او قوي بدلونونه راشي، امکان لري چې فضلي له خپلې دندې لرې شي. سپیناوی: د افغانستان کرکټ لوبډل مشر ضعیف ده که نور لوبغاړي ناځواني کوي. ملګرو، د نړیوال جام د لوبو په دوام کې ځینې ګډوډۍ رامنځته شوي چې ډیری هیوادوال په کپټان باندې نیوکه کوي او بله طبقه بیا په نورو لوبغاړو پسې خبرې کوي. لومړی، هر انسان حق لري چې خپل تحلیل بیان کړي، البته د خپلې پوهې په مطابق. ګورئ، ګناه د ګلبدین نه ده او نه څوک په ده باندې نیوکه کولی شي. نایب که څه هم په لوبډله کې یو سټار غوندې نه ده، ولې بد یې هم باید ونه وایو. دویم، موږ په روان نړیوال جام کې له سترو لوبډلو سره مخ یو چې له هغو نه سیالي ګټل دومره اسانه نه ده. هغوی هم د ګټلو لپاره راغلي دي.